لامنیتی چارواکو سره د کابل د خلکو د استادو لومړنۍ مشورتي ناسته ترسره شوه. د حکومت اجرایي رئیس دغه ناستې په پیل کې وویل چې امنیتي چارواکي له خلکو سره لازمه همکاري نه لري او د خپلو کړنو په هکله خلکو ته معلومات نه ورکوي، چې له همدې امله د دواړو لورو ترمنځ د بې اعتمادۍ فضا رامنځته شوې ده. عبدالله عبدالله خبرداری ورکوي، تر هغه چې خلک له حکومت سره همکاري ونه کړي د امنیت راتلل ناشونی دی. سلام محبوب خیر، زه زوی سادات ما تاسو سره ترونه اوس ارمان نه تو دی خبر خبرونه لیدونکو است. زمو بحث هم موضوع ته ځنګل شو، زمو سره په دې بحث کې ملمانه دی د کورنۍ چارو وزارت ویان نجیب دانش، د ولسی جرګې غړی فرهاد صدیقی او د کابل د ولایتي شورا غړی عبدالخالق ځاځی وطن دوست هم دغه د پوځي چارو شنونکی موسی خان اکبرزاده صاحب هم څه شي بیرسته مو سره بحث کې ګډون وکړي. تاسو سره خلاص مو په خیر راغلی ځاځی صاحب. اول راځم تاسو ته، تیره ورځ په دغه ناسته کې چې د کابل د یولسمه فرقه کې د امنیتي چارواکو ولایتي شورا د غړو او ملي شورا د غړو ناسته وه، اجرایي رئیس په دې کې ګډون درلودو، تاسو خپله هم دغې ته ورغلي وئ. هغه مهم موارد په دې کې چې هغې باندې بحث وشو او اجرایي رئیس بیا هم د خلکو مرسته د امنیتي ارګانونو سره اړینه وبلله، کوم داسې موارد و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټلو نیوز نړیوال تلویزیون درنو مینوالو ته، د افغانستان قهرمان ولس ته، میز کې راسره ډېر درانه دوستان او خاص ملګري می، هر وکیل صاحب ته او جناب ډاکټر صاحب ته، تاسو ته او تاسو تخنیکي همکاران ته ټول سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. یقینا موضوع له هغه وخت نه شروع شوی کله چې په روژه کې ولسمشر د کابل د خلکو و هم د ملي شورا هم د ولایتي شورا وکیل صاحبان دوه ځلې خپل حضور ته وغوښتل او یو سلسله مشورې ورسره وکړې. بالخصوص دغه سلسله هغه وخت نه شروع شوه، کوم وخت نه چې هغه د چهارشنبې په ورځ یو فاجعه وشوه په کابل ښار کې او په سلهاوو کسان موږ شهیدان او زخمیان. له هغې نه پس حکومت متوجه شو چې باید د مسایل بالخصوص امنیتي مسایل ته یو خاصه توجه وکړي. هغه وخت نه دا سلسله شروع شوه. ولسمشر سره موږ دوه ځلې ملاقات چې کوم کړی و وکیل صاحبانو په مجموع کې د کابل، دوی خپل وړاندیزونه او ولسمشر سره شریک کړل، خپل هغه مشکلاتونه چې خلکو ورسره دوی سره شریک کړي و دوی بیا ولسمشر سره شریک ول. همداراز د اختر نه یوه شپه مخکې جناب ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله هغه یو روژه ماتی برنامه جوړه کړې وه چې بیا هم د کابل د خلکو وکیل صاحبان چې موږ هم پکې شامل وو دا دعوت کړي وو خپل کور ته، او اجنډا هم همدغه د امنیت مسله وه. هلته هم خوشبختانه چې موږ په دې مسلو باندې خپلې خبرې وکړې، تاریخ وړاندیزونه مو ورکړل، فیصله په دې وشوه. ډاکټر صاحب عبدالله وعده وکړه، بلکې ولسمشر هم وعده کړه، خو بیا ډاکټر صاحب عبدالله قطعي وعده وکړه چې اختر نه وروسته به زه همدارقم یو امنیتي غونډه راغواړم چې په دې کې ټول مسؤلین، امنیتي مسؤلین چې کوم مهم امنیتي مسؤلونه دي او په دې امنیت مسایل کې د کابل د ولایت په امنیتي مسایلو کې دخیل دي، هغوی به راغواړو او د کابل د خلکو استازو یو ګډه مشورتي ناسته به شروع کوو، وبه کړو او ټول هغه مسایل هغه چیلنجونه چې موږ سره مواجه یو، د کابل خلکو سره مواجه بالخصوص امنیتي مسایل، په دې باره کې به خبرې کوو، مشورې به کوو، دا ناستې به دوامدار چې دا وړاندیز هم زموږ خوانه وي، د کابل د خلکو د استازو له خوانه دا وړاندیز ورته وشو. مننه کوم ډاکټر صاحب عبدالله نه ډېر زیات چې ده دغه پرونی اقدام چې کوم و دغه هغه خبرې چې موږ سره وکړې دا په عمل کې جامه ورته واغوسته. پرون زمونږ اولینه ناسته مشورتي ناسته چې دا په دوه کالو کې د حکومت یا دوه نیم کالو کې د ملي وحدت حکومت اولینه زما په نظر بهترینه او ښه او پر مثبته غونډه وه. زه پخپله چونکې د دې غونډې یو هغه ومه اشراکونه وم، نو خوشبختانه دومره ښه غونډه، دومره مثبته غونډې او دومره ښه وړاندیزونه چې موږ خوانه وشول او دوی ومنل دا تر اوسه نه وه شوی. تاسو ورته مثال ورکړو، جناب ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله ډېرې واضح خبرې، ډېرې سپینې خبرې وکړې، هغه ومنل. لکه څنګه چې بار بار موږ دلته ستاسو میزونو طریقه ویلې دي، په تلویزیونونو کې مو ویل دي چې یو اساسي ستونزه د کابل د امنیت مسله چې کوم ده، دا عدم هماهنګي وه د ارګانونو منځ کې، امنیتي ارګانونو منځ کې. هغه ډاکټر صاحب پرون ډاکټر صاحب عبدالله ومنله، او ورپسې هر یو مسؤول دی که هغه د ګارنیزون مسؤول و، که دا د یولسمې فرقې مسؤول و، که د یو صدیاک زون اسمایي مسؤول و، یا هم د کابل د امنیت عمومي رئیس و، هر یو چې په خپل وار به یې خبرې کولې. مخکې دوی دا ستونزې نه منلې تر ډېر حده پورې، اوس خوشبختانه پرون دوی دا ستونزې ومنلې. هماهنګي شتون نه لري، علت یې څه ښودلو څه د دې باعث کېږي
چې همیشه د نه همغږۍ باندې بحث کیږي، اما تر اوسه پورې په دې باندې ونتوندو چې د اړوندو ادارو ترمنځ همغږۍ رامنځته شي. خو ګیلې زیاتې وې، هغوی خپل دلیل و دلایل لرل او موږ هم ورسره تر ډېر حده پورې ومنل. خو په هر صورت موږ سابقه خبرو ته نه ځو، موږ تاسو یو متل لرې مهي چې هر وخت له اوبه نه وباسي هغه تازه وي. پرونۍ غونډه ډېره ښه غونډه وه، مشورتي غونډه وه، ولې ډېره زیاته پر ارزش وه. هغه خبرې چې موږ لرل ډېرې واضح مو ورته وکړلې، هغه پیامونه چې موږ لرل، هغه پیامونه چې دوی لرل، هغه څه چې دوی کړلی شول، هغه یې ټول موږ سره شریک کړل. خوشبختانه زه بیا هم وایم په خپل وار سره که هغه ډاکټر صاحب عبدالله او کنه بیا ورپسې د حکومت نور مسله و قمنان ګرنیزون د کابل چې کومې خبرې وکړه هغه راسره وعده وکړه ډېر چې نور به ګرنیزون هغه ګرنیزون نه وي، تغییرات به پکې راځي انشاءالله. خلک به نور دا فکر نه کوي چې ګرنیزون به خدای نخواسته د یو ترس او د وحشت دپاره ایجاد شوی وي، دا د سهولت به راولي، برنامې نوې نوې برنامې به لرو انشاءالله. په ګډه به موږ سره ستاسو په مشورې باندې به د کابل د خلکو د استازو په مشورې باندې همدارنګه کله چې د کابل د امنیت عمومي رئیس خبرې وکړې هغې راته ډېرې ښې خبرې وکړې، هغې راته و چې کابل ښار کې یو مثبت تغییرات راځي، په څلورو زونونو کې څلورو سمتونو کې به څلور زونونه جوړېږي، موږ معاونیتونه جوړوو، د اپراتیفي معاونیتونه نوې تشکیلات به جوړېږي د حوزو د دوی په حوزو کې. همدارنګه و چې کابل ښار به ډېرې زیاتې کمرې چې کوم سیکورټي کمرې دا به نور نصب کېږي، او خپل دستاوردونه هم راته وښیله. موږ ورنه مننه کوو. تاسو وګوره تېره ورځ هم تاسو یو خبر ورکړو چې پنځمې حوزه کې ملي امنیت یو ډېر مهم کس نیول شوی دی چې د شل کسانو د مخالفینو رهبري کوله. همدارنګه د کابل ښار کې چې کومې برنامې دوی لرل اختر ورځ دپاره هغه نو خپل دستاوردونه هم راته وي، او دا هم راسره وعده وکړه چې بلې مشکلات شته، مشکلات دا د تورو شیشو مسلې چې کومې دا کوم حد موضوعات چې کوم دي، تورو شیشو بغیر پلیټونه او بعضې نور پلیټونه چې کوم په بعضو نومونه دي، دغه ټول مسایل پرون رئیس د امنیت کابل ومنلې. هغه وایي چې بالکل موږ دې کې تاسو سره متحد یو. د کابل د یو سلیو زون قماندان هغه هم ومنل چې موږ مشکلات لرل، هغه هم دا ومنل چې زموږ پولیس تر ډېر حده پورې سیاسي شوي هم دي. حتی بعض مسایل ته اشاره وکړه وایي چې تغییرات به راشي انشاءالله، بعض مسایل ته متوجه اشاره وکړه وایي من بعد به پولیس په هغه مسایلو کې چې اخذیګانې دي، په هغه مسایلو کې چې ښاروالۍ موږ شکایت موږ ته زیات راځي چې کله یو کور جوړېږي یا چېرته یو بلډنګ یا بلند منزل جوړېږي هلته پولیس راځي. البته ټول نه، یو تعداد او دا حقیقت هم ده، ما سره مستند هم شته، نو هغوی حوزې والا راشي ورسره بیا هغوی کار ته نه پرېږدي تر څو چې ورسره کوم تعامل ونکړي. په هر صورت دغه ټولې هغه وعدې وي چې پرون موږ د مشرانو د خولې واورېدې، او انشاءالله چې زه په خپله ډېر زیات خوشبینه یم. کور مدن زرلی صاحب انشاءالله بېرته راګرځم تاسو ته. صدیقي صاحب، به نظر شما هم چې نشست ها برای تامین امنیت کابل چقدر مفید هستند و موضوعات را که اشاره شدن و دیروز در نشست به موضوعات اشاره شدن، تا چه حد میتونیم که ما شما برای تامین امنیت کابل هم شما وارد استفاده کنیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همچون نشست هایی که در قسمت امنیت و در تدابیر امنیتی و جلوگیری از انتحار و برنامه تروریستی گرفته شود، این بر مردم افغانستان بسیار یک چیز پر اهمیت و پر مفهوم است و میتواند که پلیس و نیروهای امنیتی را متحرک بسازد و آمادهشان بسازد و تشویقشان بکنه. یکانه چیزی که به نظر من مهم است در شرایط فعلی، ما باید سطح آگاهی مردم که با پلیس همکاری کنه، با نهادهای امنیتی همکاری کنه، این سطح آگاهی را بالا ببریم و با مردم بفهمانیم که مشکل به این شکل است و همکاری شما با حکومت یا با پلیس زمانی صورت میگیره، همکاری شما امنیت میگه که همکاری شما صورت بگیره و صادقانه باشه. صادقانه باشه، در پهلوی از این که صادقانه باشه، در هر زمان پلیس نارام مردم آرام میباشه، پلیس آرام مردم نارام میباشه. ما باید برای پلیس ما و برای مردم ما بفهمانیم که زمینه را پلیس مساعد نسازه به این رقم که مردم فاصله بگیره از حکومت و یا از پلیس و یا از تا زمانی که مردم هم کار نباشه حکومت نه تنها پلیس حکومتی چیز نمیده. پلیس آماده ساختن برای از اینکه فاصله بین حکومت و یعنی بین مردم و نیروی امنیتی به وجود آمده؟ میخواییم در این رابطه بگیم بله، این یک سلسله مشکلاتی که در داخل نظام پلیس است، ما از نیروهای امنیتی ما تقدیر میکنیم و اینا را میفهمیم که مشکلات دارن، با همه قدر مشکلات و شهید هر روز تلفات دارن متحمل میشن، با هم با وظیفه خود آماده هستن. اما یک چیز است که ما باید
پلیس از سیاسی بودنش بکشیم، مقرری های سلیقوی را پس کنیم، به خواسته های رهبر، به خواسته های وکیل، به خواسته های مقامات ارشد حکومتی مقرری های پلیس نخواهیم که در اوزه های کابل، در ماموریت هایش، در جاهایش جاگزین بسازیم. هر زمانی که اینا را شما ببینین، امی اوزه های فعلی کابل که مستند هم است، شاید سند هم داشته باشیم، همه ایشان سیاسی مقرر شدیم به اساس فرمایش وکیل، بر اساس فرمایش رهبر، بر اساس فرمایش مقامات ارشد امنیتی. پست های حتی در پست های تلاشی که در راه ها هست و در جاهایی که پست های تلاشی هست به خاطر امنیت مردم، شما ببینید یا نزدیک خانه کدام مقام حکومتی است، یا نزدیک خانه وکیل است، یا کدام تاجر از پول داده امنیت خود اوجا میگیره. به خاطر امنیت خود است، جز مزاحمت به مردم دیگه هیچ کاری نیست. فلهاز ما میتونیم که برخورد سیاسی را، مقرری های سیاسی را پس کنیم، برخورد های سلیقوی را پس کنیم، بگذاریم در رأس قماندانی امنیت یک پلیس بسیار مسلکی و آدم بسیار کارا را بینیم و در امورات کاریش مداخله نکنیم، مسئولیت برش بگذاریم که این مسئولیت است. بعد از اینکه مسئولیت است، ما در مقرری های مداخله نمی کنیم. یک اما هنگی بین نیروهای امنیتی، ریاست عمومی امنیتی ملی کابل، ریاست امنیتی ملی کابل، فرقه 111 گارنیزون و قماندانی امنیت، اگر ماهنگی وجود داشته باشه، در این ماهنگی نه اختطاف میشه، نه تروریست مفق میشه، نه دوست میتونه به دوستی بکنه. بسیار زیاد تشکر سلیخسته میشه، پس به شما برمیگردم. دکتر سباغ، موضوعات چی تیر روز پا دقا ناسته که پر بس و شو، یو هم ده امنیتی بنسرتون تر من نه هم غیقی تا اشاره واش برا و لخلق سر ده امنیتی چارواکو داری کنه در لو دل پا هیوات که دناس هم وضعیت اصلی لاملون و خودل شول. چه ده ده بایسته چی خلق ها اعتماد و باور چی باید پا امنیتی بنسرتون باندې ولري دا اعتماد لري، یا هم د دوی تخپل منځ کې نه هم غږی د دې باعث کېږي چې مخالفین هم وتوانېږي ډېر په اسانه سره خپل هدف ترلاسه کړي، او زموږ ستاسو د ښار یا د پلازمینې امنیت هم ورځ تر بلې له مختلفو ګواښونو سره مخ شي. دقیقا بر نکات بسیار مهم و اساسی در این مجلس اشاره شد. بحث عدم هماهنگی بین نیروهای امنیتی افغانستان در سطح بالا فوق‌العاده است، از او هیچ کس نمیتونه چشم پوشی بکنه در سطح استراتژیک و اپراتیفی، اما در سطح تکتیکی معمولا در جریان هایی که جنگ باشه و در مناطقی که جنگ باشه طبعاً مشکلات می باشه، اما بر از اون بر رفش و بر حل ای کمیا و کاستی ها اقدامات بسیار جدی هم شده. در مورد رابطه مردم، ایجاد روابط، روابط استراتژیک که در این بحث شده، طبعاً کار شده، کارهای بسیار بنیادی شده. ما بدون حمایت و همکاری مردم به نتیجه نمی رسیم. تنها پلیس نیست، بلکه تمام نهادهای امنیتی که در هر گوشه و کنار افغانستان فعالیت می کنیم. اگر به فرض بگیریم و گونه مثال، ما در شهر کابل بین 6 تا 7 میلیون شهروند داریم. اگر از بین از یا 1 میلیون از اینا نزدیک با نیروهای امنیتی افغانستان کار بکنن و تلاش بکنن، شما بالاتر از 1 میلیون و مثلا چند هزار نیروی امنیتی در شهر کابل می داشته باشین و به این رقم دشمن نمیتونه از هیچ جای و در هیچ گوشه و کنار و دست از تمام برنامه هایی را که روی دست بگیره افشا میشه و او جلوش گرفته میشه. متاسفانه روز هم ما در این بخش مشکل داریم. اما علت از این مشکل چی است؟ چرا مردم همکاری را که شما اشاره کردین امی همکاری را با نیروی امنیتی اینا نداره؟ متاسفانه چیز تازه نیست، ما از سالهای گذشته این مشکل داشتیم و او برمیگرده. ما بیشتر در گام نخست تمرکز ما بالای کمیت نیروهای امنیتی افغانستان بود و این کمیت خب طبعا در بینش افراد مسلکی، غیر مسلکی، تحصیل کرده، غیر تحصیل کرده، افراد مختلف جذب شد در صفوف نیروهای امنیتی افغانستان. طبعا تفاوت داره برخورد یک آدم مسلکی و تحصیل کرده با یک آدمی که غیر مسلکی و تحصیل کرده نیست. اما در 4 ساله را که ما به یاد دارم، بیشترین تمرکز ما در پلیس بالای عزیز که ما چطور بتانیم امی نیروها را مسلکی بسازیم، سطح تعلیمات و تحصیلاتشان را بالا ببریم، مراکز متعدد تحصیلات عالی، تعلیمات عالی و بخشهای مختلف و آموزش‌های مسلکی دارم در داخل افغانستان و هم در بیرون افغانستان بیشتر شده.
واضح است که وقتی که نیروها مسلکی باشند برخوردشان مسلکی میشه، وقتی که برخورد مسلکی صورت گرفت سطح اعتماد مردم بالا میره، زمانی که سطح اعتماد مردم بالا رفت همکاری بیشتر میشه، همکاری نزدیک میشه، مردم نزدیک با پلیس کار میکنن، با سایر نهادها کار میکنن. ما در این بخش مشکلات خود داشتیم، اما ما نشستهای متعدد داریم، تلاش داریم از طریق ملای امامای مساجد، مستفیدا، بزرگا، افراد متنفس در جامعه که ما این رابطه ها را نزدیک و تنگ و تنگ بسازیم. سلامت باشین دکتر، ان شاء الله پس با شما برمیگردیم. خدمتتون کلنده و خفلور. بیا هم خراغلاست اکبرالله صاحب، ستاسو په نظر باندې په کابل ښار په امنیتي وضعیت په اړه باندې تېره ورځ د اجرا رئیس سره د کابل استازو ناسته درلودله، دوی د کابل د امنیتي وضعیت د ښه والي په اړه باندې سره خپل نظریات سره تبادله کړل، او څه ډول دوی ویلي چې ممکنه ده په کابل ښار کې امنیت ډاډمن کړي، د کومو لارو چارو څخه باید استفاده وشي، خلک څه ډول د پولیسو د امنیتي ارګانو سره دوی مرسته او همکاري وکړي، او د دې ټولو تر څنګ یو بله موضوع چې همیشه موږ تاسو پرې غږیږو هغه د همغږۍ موضوع ده. بیا هم په دې ناسته کې په دې بحث وشو چې د امنیتي بنسټونو تر منځ نه همغږي د دې باعث کېږي چې مرسته بلې موږ تاسو د ستونزو مشکلاتو سره مخامخ شو. اساسي علت تاسو څه بولئ د امنیتي بنسټونو تر منځ نه همغږي، او ولې دغه همغږي دومره کار هم چې ورته کېږي ولې نه پیاوړي کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د میز درنو ګډونوالو ته د تلویزیون محترم لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. ډیره جالبه او په زړه پورې موضوع ده. زه هم د نظامي مکتب یو عضو یم، او په نظامي بخش کې تر ټولو نه اهم او مهم د قدمي او د اطاعت خبره، او وروسته له هغه نه بیا د مختلفو نظامي ارګانونو په مابین کې د همغږي خبره د امنیت په هکله باندې له ټولو نه مهم ده. او له دې له څنګ نه لکه چې زموږ تاسو دین واضح وایي چې وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، د خلکو همکاري هم مهمه ده. ما همیشه دې ته د تاسو د میز له طریق نه هم اشاره کړې ده چې زموږ ټول امنیتي ارګانونه په مجموع کې چې سره راجم کې، هغه چې خیالي دي خیالي هم موجود وشماري، مجموع کې تقریبا تر 3.5 لک نفرو پورې موږ اردو لرو، خو د افغانستان پوس په یو حساب باندې 150 په بل حساب تقریبا 15 میلیونه نفر دي. دغه امنیتي ارګانونه چې هم د سرحداتو ساتنه کوي او هم د قانون د تطبیق په هکله باندې د دې مسؤلیتونه دي، دا په مجموع کې د افغانستان د امنیت د ساتلو نه بالکل عاجز دي. تر څو پورې چې د افغانستان خلک د افغانستان په امنیت کې د امنیتي ارګانونو سره همغږي نسي او سره یوځای نسي، یو غږ نسي وسره د افغانستان یا د بل هر ملک چې تاسو وګورئ د هغې د امنیت راوستل غیر ممکن ده. زه همیشه یو خبره کوم دلته، الحمدلله چې کله کله چې الله نصیب کړي هر کال عمرې ته ځمه، خو په دې عربستان سعودي کې ما لیدلی دي چې که یو سړی دغه د آیس کریم قطۍ بې جایه بې له هغه نه چې هغه صندوقچه یا په اصطلاح باندې سطل ورته پروته واچي، یو بل نفر در باندې غږ کوي چې اتق الله، له خدای نه وډار سه، داسې کار مه کوه. ما یو قصه هم د تاسو تلویزیون لارې نه کړې وه چې ما ته حاجي اسد چې د امنیت ملي عمومي رئیس و، د دې یوه قصه ده چې کله په امریکې کې په یو موټر کې څوک سپاره وو او په مابین د لارې کې نه وی تللی وو امریکې ته، دا دیپسی یا هغه دغه اوسپنې قطۍ اچولی وو، نو هغه په یوه دښته کې روان و، له شانو کوم موټر په چې سه روان و هغه پولیسو هغه ته اطلاع ورکړې وه چې د دې موټر د دغه نمبر په لاره کې دغه تخطي وکړله، تر څو پورې چې موږ هر نفر د بل نفر تر شانه عسکر نه شو، او دغه چې ما درته ویلي چې ټول د امر بالمعروف او نهي عن المنکر شاګردان اوس په افغانستان کې امن راتلی نه شي. رازم اوس دې ته دا شی خو متاسفانه چې زه په ملک کې ډېر کم ده، به ما چې دا خبره ډېره معمول ده او دا غلطه خبره ده. بوز به پای خود و گوسپن به پای خود دا مطلق غیر شری او غیر عقلی خبره ده. که تو ګوری چې یو ظالم روان ده او اسلام درته امر کوي چې دا ظالم له ظلم نه منې که،
یعنی هم دی ظالم او مظلوم دوارو همکاری وکم و دی معنی بانی چه مظلوم دی ظالم نو ساته او دی ظالم لاسو نیسا دای اول یو ارخته چه پا دی ملکی متاسفانه چه اغا فهم لدین او فهم لدغ مسائلونا دیر کم ده او دغه معمول مگه همیشه رو پا ما بانیسا رازو دی همغگی خبریتا نن یو خبر زنن دل توازی ادو ما که سوخه پکیگی او که خوشحاله کیگی زما ورور په نظامی برخه کې ناسته زه هم نظامی منصب لرم ما څو ورځې مخکې مې د یو تلویزیون له لارې نه دا خبر وکړله په نظامی برخه کې قدمي ډېرې مهمې دي یو مثال یې درته وایم ښه په حوصله باندې که ماته وخت راکړې په دې هند پاکستان انګلستان په اکثرو ملکونو کې کله چې له حربي پوهنتونه څوک فارغېږي هغه بیا ځي پورته د ارتقا خواته ځي په دې مابین کې څوک مریضان کېږي څوک وفات کېږي څوک تقاعد کېږي څوک استعفاګانې کوي خو هغه اخري درجه چې د هغې په اصطلاح درې ستاره جنرال ده دغه ته لس یا شل یا پنځه ویشت نفر رسېږي بیا د دې له جملې نه د هغه مملکت مشران د هغه مملکت صدراعظم یا رئیس جمهور یو نفر اولي لوی درستیز کوي هغه د لوړې قطمې نه کله چې دا لوی درستیز و د دې همسنفیان په عین ورځ باندې ټول تقاعد کوي ولې تقاعد کوي بې کفایته ده نه مریض ده نه خدمت نه ده کړی نه دا هیڅ نواقص نه دي خو د هغه ملک خلک نه غواړي چې همسنفی د همسنفی له لاسه لاندې کار وکړي ځکه همسنفی ته په همسنفی باندې قمانده کول یو څه نزاکتونه پکې راځي زموږ په ملک کې متاسفانه دغه نورې برخه خو سیاسي سوې دي خو نظامي برخه هم سیاسي سوې ده دلته همسنفی په استاد باندې دلته داسې دي چې یو یو د ټیټې رتبې ډګرمن سړی راځي هغه د ډګر جنرال په سر باندې حاکم کیږي امکان لري ډګر جنرال هغه ته په مختلفو مراحلو کې جزاوې ورکړې وي امکان لري د هغه لاس او پښې ورته تړلې وي دلته به دغه احساس د اطاعت د ډګر جنرال ته څنګه پیدا شي دلته به احساس د دې قماندې د ډګرمن ته کله پیدا شي زه وایم چې که نور هر بخشونه زموږ سیاسیون په سیاسي اړخ باندې سره تقسیموي په دې برخه کې باید اقدام ونه کړي بل تاسو د کابل حوزې وګورئ همیشه موږ د میز له لارې نه اورو په هره حوزه کې د هرې حوزې مسؤول د هغې حوزې د هغه اوسیدونکي له طرف نه چې هغه لوړ مقام لري او قوي سړی ده د هغه لخوا نه ټاکل سوی نه د وزیر داخله لخوا نه دا په زغرده زه ویلی سم په ولایتو کې هم چنان په ولایتو کې ولسوالیو ته چې قمندانان ځي نوی فیصد د هغې جای د وکیل او د هغې جای د وکیلانو د متنفیزونو زوري او یو لس فیصد پنځه لس فیصد د وزارت داخله زه فکر کوم چې وزارت داخله او وزارت دفاع او امنیت ملي له سیاسي برخورد نه خلاصي او په خلکو کې لکه چې زما ورور ویل دغه ذهنیت پیدا شي د منابرو له لارې نه چې خلک د خپل ملي اردو له پرسونل سره د پولیسو او د امنیت ملي له خلکو سره کومک وکړي دغه امنیت راولی شي تر څو پورې چې وضعیت په نظامي ارګانونو کې سیاسي وي ټاکنې سیاسي وي او تر څو پورې چې دا احساس او دغه فهم د خلکو په مابین کې پیدا سوی دی تر څو د امنیتي ارګانونو سره کومک وکړي دا ذهنیت له مغز نه وباسي چې امنیتي ارګانونو وظیفه ده حتا د امنیتي ارګانونو په مجموع کې وظیفه نه ده د هر فرد د افغانستان سلامت اوسئ وایسم ان شاء الله بیرته تاسو سره ګرځم زاده صاحب هم آزاد ته چوي ورته اشاره وکړه تر کومه ځپوري هم دغه ترخه واقعیتونه دي چې نن زموږ تاسو په ټولنه کې بد بختان هم د اوس موږ تاسو سره الله سو غریوانی په ریښتینه توګه یو کس ک کوم کار کوي خلاف کار کوي ک زه هم دغه خار دی اوسیدون کې پیسې غینه و غواړم چې دا کار خو درست کار نه دی اول بهغه په چپیړ سره ما ته جواب راکوي کې زور را باندې ورسیږي او کې زور ونه رسیږي داسې خبر وکړي چې هغه د خپل وختونه به سړی پښیمانه کوي څه ډول مهمه دغه ټول مواردو مخکې تر کومه ځپورې مهمه دغه سړی اول باید په دې باندې پوه شي سړی چې په یو ځای کې ژوند کوي هغلته باید د هغې په کوم څه چې باید په ځان باندې تطبیق کړي هغه تر ټولو هر څه مهمه خبره ده یقینا جناب والی صاحب زمونږ مشر ور ډیر یو ښه موضوع ته اشاره وکړه یقینا په نورو دنیاو کې کتا سو غوري زمونږ دوی ملکونو چې کوم امنیتي ارګانونه دي هغه په هیڅ صورت سیاسي نه دي
نه سیاسي دي نه قومي دي نه هم تنظیمي دي. هغوی یو سیستم لري لکه څنګه چې دوی ورته اشاره وکړه، هر څوک تللی شي یو مکتب کې بیا عربي پوهنتون داسې پلسلې د مراتبو که هغه د یو قومي ټول که د ټولو قومونو وي، یو سیستم ده، په هغې سیستم باندې ځي او هغې سیستم باندې مخکې روان دي. سینیریټي او جونیریټي ورته وایي په هغې سیستم باندې. ولې متاسفانه زمونږ په ملک کې دې نه انکار نه شو کولی چې زمونږ مطلقا زمونږ دا درې واړه ارګان امنیتي ارګانونه دا سیاسي شوي هم دي، تنظیمي شوي هم دي، قومي شوي هم دي. او بار بار ما ستاسو مېز ته ریقم ویل دي چې ګورئ د تغییرات بره لیول باندې تغییرات کله چې راځي او چیرته د امنیه قمندان د مثال د کابل مثال ورکوم، ګوره رحیمي صاحب و همیشه به خلکو وایي چې که فرماندي د کابل لرې شي وطن ګل ګلزار کېږي، مګر ښه نه شو چې کله بل راغی تاسو وکتل دام راغی خدای دې وکړي چې وکړلی شي. مشکلات بره لیول باندې دومره ماته نه ښکاري چې لاندې لیول باندې مشکلات لاندې لیول نه حل نه شي. تاسو وګورئ زمونږ جناب ولي صاحب ورته اشاره وکړه، حقیقت ته اوضو کې بیا هم خرالاست مهربانی سه. تاسو وګورئ د کابل ښار د امنیتي حوزې چې کوم دي، تنها پولیسو باندې مونږ خبره نه کوو، نه باید مونږ ټارګټ همیشه پولیسو سیږي، ټول امنیتي ارګانونه د مونږ په مجموع کې. تاسو وګورئ که د امنیت حوزې دي که همداسې د پولیسو حوزې، باور وکړئ 14 کاله کې زه یو امر د جنې دي او حوزې پېژنم، تاسو باور وکړئ چې کلونه کلونه کېږي امیر د حوزې دي او جنې دي. هلته په ټول وزارت داخله کې او هغې سایه کې قسم په خدای پودرفروش نه پیسې اخلي، یعنې ډېر همدغه سړی پکې داخل دی، مګر اوس هم امیر د جنې دي او حوزې ده. همدغه مواد هم تېر ورځې جای رئیس ته مخامخ ونه کړل، امنیتي مسؤولینو ته همدغه قومندان د امنیې سره چې د اوس په کور باندې ناست دی، والله ما ته نس راوسه ځاځی صاحب وګوره دغه سړی دی د وزې امیر دی، حتی زه ویلی نه شم بعضې ډېر خرابو ځایونه وي چې هغې ځینې هم د ته حق راځي، وایي اوس هم وایي 14 کسان د ده واسطه دي چې وایي په خپل ځای دې پاتې شي، وایي اته کاله یې خوړلی دی دا حوزه، اته کاله یې دغه منطقه وایي وزه دی چې امن راشي، جرایي جنایي جرمونه زیات شوي دي، ولې اوس هم خلک یې سفارش کوي. دې کې شک نشته چې سپورټ یې چا کولو د ملي شورا غړي و تر شای کنه مونږ نه اخستل کېږي، فقط هغه اورګان یا هغه کوم مشخص شي خبي تر څومره تاسو ته ونیږي، هغه دغه ستونزه په حل لاره پیدا کړو. متاسفانه هو همداسې یو کیس و، هغه چې ما وایي نوم یې نه شم اخیستلی، ولې د ملي شورا غړي و او وایي چې خدای دې وکړي دا خبر د رښتیا وي، زه د دې خولې نقل کله کوم چې حتی هغه کوم اقضیانې چې کوي په مختلفو نومو باندې هغې کې ورسره وایي شریکان دي. نو دغه زمونږ حال دی د امنیتي، همیشه مونږ بار بار دا خبرې کړي چې اصلاحات د لاندې لیول نه راشي. 14 کاله کېږي د کابل په ولایت کې، یعنی چې کوم حوزې دي بیا هم درته وایم، لاندې لیول باندې هېڅ تغییرات نه دی راغلی. قومندان یې ټوله یوځ نه تللی، بل ځای تللی دی. الان چې نظامي قانون دا د زه فکر کوم دلته زموږ یو مشر ارکان حرب صاحب ناست دی چې کله درې کاله یو چیرته یو څوک وظیفه اجرا کړي، باید هغه لاړ شي بل ځای ته نور خلک راشي. تاسو باور وکړئ یعنی داسې پلس هاو ځوانان چې کله اکاډمي سرندوینه فارغه کېږي، هغه لسان تصاوي ځي خارج نه راځي، هغوی دلته د پذیرش ځای نه لري، بس نه لري. ما ته زنګ ووایي چې زه یې ورکړی یم فلاني ولایت کې، مثال یې ورځ یو راته ووایي چې زه یې ګمل ته ورکړی یم په پکتیکا کې ولسوالۍ ګمل په نوم، ولاکه وایي زه په نقشه کې ما لیدلی د ګمل ولسوالۍ چې چیرې دی. نو دغسې یو کس هلته ځي که نه، او هغه تحصیل هم لوړ وي، مخکې چې جناب ډاکټر صاحب دانش ورته اشاره وکړه، او هغه هلته ځي او په جغرافیه هم نه دی بلد، هغه شهید کېږي او هغې نه ښه استفاده هم نه شي. بل برعکس هغه کسان چې دلته حوزې ټیکه کړي دي تر قومندان د پوستې پورې، مخکې وکیل صاحب رښتیا وایي، ولاکه یو قومندان د پوستې هم صلاحیت لري. زه به یو بله قصه درته وکړم، وخت کم دی ستاسو. علومي صاحب د خدای لري تر هغې ښه جنرال او مسلکي جنرال مونږ نه لرلو، باور په خدای وکړي مونږ ورسره یو ناسته لرله د کابل وکیلانو. ما ته ووایي په 14 ولایتونو کې جناب وطندو صاحب درې والیان ما مقرره کړي دي، هغه درې والیان چې ما مقرره کړي په هغه ولایت کې وایي ولکه ټقم وي، ولې دا نور ټول په ما باندې تعمیل شوي دي. دا چې چا تعمیل کړي دي خو معلومه ده چې هغه څوک دي، ارګانونه یې معلوم دي که نه. نو دغه مسله شته ده، دې کې مونږ انکار نه شو کولی او دې ته باید جدي توجه وشي. بیا هم وایم چې تر اوسه پورې په دغه موضوع فاس نه دی شوی. یو ګوره، یو ښه خبره چې زه ورته ولې خوشبینه یم، پرونی غونډې ته په دې ده چې پروژه کې دوه ناستې مونږ ولسمشر سره لرلې، ما مخکې ورته اشاره وکړه، همدارنګه رئیس صاحب اجرایي سره مونږ ناستې چې لرلې، سیاسي تعهد مخکې دومره موجود نه و، دا ځل سیاسي تعهد موجود دی. بالخصوص دغه واقعیت چې وشوه، دغه واقعیت که دا دواړه خپل منځ کې سره مخکې مشکلات هم لرل، باور وکړئ دونه سره نږدې شوي دي چې زه پخپله ډاکټر صاحب درانه مې تشکري وکړه چې د آخري مسایلو کې چې په کابل کې کېږي ملي مسایلو کې ملي سټینډ اخلي، ملي حرکت کوي، یعنې ما ورنه تشکري وکړه. مونږ ته وعده وکړئ سیاسي تعهد دا ځل موجود دی،
وړاندیزونه مو ورکړي او ان شاء الله ګوره موږ چې کوم مقدم کړی ولسمشرم چې دې نورست د دیوالونو خلک پازاب ګوره هغه د شروع شو د دیوالونو او چتا اول د ګارنیزونه او شرکت سوال حل شي همدار هم د امنیتی مسائل اصلاحات په امنیت بالخصوص داخله او نور دا هم شروع شي وي او دا زړه ډیر زیات خوشاله او دا ناسته چې پرون و د ابتدایي ناسته و دا مشورتي ناسته به د عمل لري دویمه ناسته به یو میا شروع ته په ګارنیزون د کابل کې پرون فیصله وشو دوه ناسته به تلته کیږي ان شاء الله د کابل خلکو نه موږ هم دا خواسته چې هر یو کس تاسو پولیس شي هر یو کس همکاري وکړي خپل امنیتي ارګانونو سره لکه څنګه چې نور مرکونه کورم ودان سلامت اوسه صدیق صاحب تاسو څومره باورمن یاست اشاره وشول چې سیاسي تعهد دا ځل شتون لري او دغه سیاسي تعهد ډیر قوي شوی دی اما د سیاسي تعهد ترڅنګ ژمنتیا څومره مهمه ده تعهد همیشه په دغه مواردو کې تعهد شتون لري اما غلطه کله چې غیب کې بیا ژمنتیا شتون ون لري ممکنه ده چې موږ تاسو ته ونیو اصلي هدف ته ترلاسه کړو دا مشکلات امنیتی وعده ها به مردم داده شده اما در اینجا یک چیز است که مشکلی است که در نظامی که مکافات و مجازات نباشه اون نظام نظام نمیشه جناب والی صاحب گفت که من نظامی هستم برای زینه و معلوم است در این نظام فعلی از باید ما چیزهایی را برای سهولتهایی را برای مردم و برای قوای امنیتی ما فراهم بسازیم که دیگه اونا در فکر از این نباشند که کسی بعد از مرگ ما نیست کسی که ما را پرسان ما را بکنه بفهمند که هست همگی هست نظام در کنار ماست و ما میتونیم اینا کسایی هستند که امروز ببینید سنش 25 سال است اما دگروال است دگرمن است سمونیار است یک نفر است که در پلیس است بیچاره سالها زحمت کشیده از همون دوم سارنی دیگه نداره دیگه بس نیست بس علت چی است کسی را نمیشناسه علت چی است من میگم که کسی را نمیشناسه وابسته نیست و در پوستی نیست کجا پیسه بگیره باز پس پول بر جای دیگه نصف بکنه یا برو جاک بده بر جای دیگه از طرف عامر اوزا مقرر شده از طرف قماندانی تمام میل واضحی و صراحت برای مردم میگم برای وزارت داخله میگم شتگزن اکثرا اوزه ها کلش بر سرقلفیز بر پول است فقط عامل جنایی شیشتر ایره بازار سیاه فروخته میشن یاده بود کاملا میشه که ایره اگر دولت ای تعهدات سیاسیش واقعا تعهد صادقانه باشه بسیار زود بسیار با کم وقت جلوی را گرفته میتونه کسایی که پوستا را میفروشه به داوطلبی میگذاره اینا هرچی آجل گرفتار میشن و این سلسله از نه تنها از وزارت تا ریاست جمهوری ادامه داره اما صدیق صاحب پیشتر یک موضوع اشاره شدن که اعضای مجلس هم از این موارد اینا بدون شک ما افراد اشخاص هستن که حتی از کسای اینا حمایت میکنن که اونا در فروش مواد مخدر در بعضی کارهایی که حتی پیشتر جرأت ازیر در این مجلس کردن نتونستن که نام همچو موارد اینا بگیرن که دو موارد اینا خودشان دخیل هستن و همچو افراد اشخاص اینا سپورت میکنن ما بدون شک اعضای مجلس ما پیشتر برتون گفتم اعضای مجلس رهبرا مقامات ارشد حکومتی در این مقرریای پلیس کابل در اکثر ولایات اینا دست دارن در زمانی که والی صاحب در غزنی بود بگو چقدر وکیل برات زنگ میزد چقدر مقامات ارشد امنیتی زنگ میزد که یک نفر تبدیل نشه این نفر یک نفر از یک حوزه تبدیل کو 20 نفر زنگ میزنه به قماندان امنیتی کابل به معین امنیتی به وزیر داخله که یادم باید پس نشه هر زمانی که در این نظام فعلی قانون وجود داره که ما یک نفر 3 سال یا 5 ساله در ولایات سپری کرد بیا یک 3 ساله در مرکز باشه یا نزدیک باشه اینطور کس است که 10 سال از دهل من وظیفه اجرا کرده به خدا که تبدیل شده بی واسطه است اینطور کس است که 30 سال از در مرکز است فقط از یه اوزا ده او اوزا میره از یه اوزا ده او اوزا میره چون در اینجا منافع کسایی هستن که در میراث هستن و او پوستا را و این چوکی ها و کرسی ها را اینا میخرن اینا که خریدن بعد از او پس وقت میتن برای زینا ما یک روز به یک جلسه توسعه شهری از وستیم با رئیس صاحب جمهور رئیس صاحب جمهور به یکی از نمایندهای وزارت داخله در جلسه گفت من خبر دارم 40,000 افغانی روزانه پول خشتی را شما اجاره دادی خود رئیس جمهور گفت رئیس جمهور گفت بله رئیس جمهور که از این که بفهمه و
و جلبش گرفتن نتونه. آیا نگه مردم میتونه با این کام کاری کنه؟ چرایی با ترافیک با پلیس با همهش اجاره داده شده. شما ببینین تشکیل پلیس ترافیک ببینین در هر دروازه تمام از اینا کسایی هستند که فقط پول میارن، پول جمع میکنن. مدیر ترافیک کابل تغییرات اگر می اصلاحات می آید، من پیشنهاد می کنم، نامش هم می گیرم، واضح برش می کنم. مدیر ترافیک کابل شاید به میلیون ها دلار داشته باشد امروز، بدون شک. یک دفعه سرمایه رو ارزیابی کنه، اگر نظام واقعا نظام است، جلب فساد می گیره. برای یک دفعه پرسان که تو جنرال خب ماشت 30,000 است، یه 6 منزل خانه را از کجا کردی؟ پدر تاجر بود، پدر کلان تاجر بود، این از کدام مدرک آوردی؟ هر وقتی که در این نظام مکافات و مجازات بود، پرسان بود، باقصاص بود، او وقت میتونیم که جلب فساد هم بگیریم، جلب سرباز بیچاره، خردزابد بیچاره شهید میشه، روستا میگه مگه منافع و نفشه کی میبره؟ جنرال میبره، حتی اکرامیشه. ما باید بر از اینا، بر شهدای ما، در این دورانای گذشته کمونستا را میگفتن اینه که ما از اون موقف دفاع بکنم، خودم یک مجاهد هستم. اما اونا چی کرده بودن؟ با وزارت داخله بلاکای پلیس ساخته بودن. ما یک لازم پس با زود بر میگردم گفتان انشاءالله پس تکمیل میسازین از دیخ سر دمدم کلنده وقفه دارو. بیا هم خلاص میروونم یک جمله را تکمیل بسازم. یک جمله را میگم که وزارت داخله با شهدایش بلاکای پلیس ساخته بود، با شهدای وزارت امنیت ملی تهیه مسکن ساخته بود، با شهدای قوای هوایی بلاکای قوای هوایی را و بلاکای غربی را به وزارت دفاع ساخته بود. امروز ما شما ببینیم کدام شهید ما را خانه دادن، اکرامیش برش نمیرسه، حتی جنازه را بیچاره خودش انتقال میده. من شاهد خودم هستم که یک پلیس خردزابد در فرا شهید شده بود، با کامیه روزل کردیم که شهید امور انتقال. سلامت باشین صدیقی صاحب. دکتر صاحب مواردی را که اشاره شدن که حتی اکثریت به استاد به وزارت داخله فروخته میشه در مقابل پول و حتی در بازار سیاه فروخته میشه، همچی موارد خود وزارت داخله خبر داره نداره؟ اگر داره تا امروز چی باعث ازی شدن که نتونستن جلوی همچو موارد گرفته شون؟ من با تمام احترامی که به صدیقی صاحب دارم، دلش کدام جای دیگه گفت که دخو گفتش سر ما کشید و اتهامات بسیار جدی را متوجه وزارت داخله و در کل پلیسی که شب روز زحمت میکشد ساخت و توقعی است که یه اسناد مدارک با ما شریک کنه و یا که در شورای ملی در مجلس عمومی را مطرح بکنه که ما رسیدگی بکنیم، اگر در بحث ترافیک است، اگر در بحث آمارای حوزه است. چنانچه که خودش هم گفت متاسفانه شورای ملی هم در بعضی موارد مشکلات خود داره. در کدام موارد؟ اینا خوب موارد متعدد داریم که در تقرری ها، در سفارش ها، در انتخاب آمری نوزه اینا دوست دارن؟ هیچ جای شک وجود نداره. چند فیصد دکتر سید؟ ما دولت رقمش نیست پیش ما که بحث داره، اما مشکل وجود داره. باید ما کل بار ملامتی را سر یک قشتی که سر یک جمعی که اینا شما ببینین که خدا شاهد است که اینا روزانه 8 ساعت تا 10 ساعت روی جاده استاد هستن و به اصطلاح عام مردم خاک میخورن. در بینشان افرادی مفسد هم هست. ما نمیگیم که کل دستگاه پلیس فوق العاده است. اراده بسیار جدی برای که ما بتونیم دستگاه پلیس از فساد پاک بکنیم وجود دارد. ما تنها در طی 2 سال بالاتر از 700 دوسیه را به سارنولی روان کردیم. شما خبر دارین که ما از معاون موینه که در سطح جنرال است تا سطح خردزابط و سرباز گرفتیم، شناسایی کردیم. تنها نه، اینا اما گفتن که افراد اشخاص هستن که اون کسی را میشناسن، نه زور داره نه پیسه داره، اون افراد اشخاص بعد دوستیاشون ما چندین جنرال داریم که از وزارت داخله توسط پلیس خود ما شناسایی شده، بازداشت شده، رفته قضیه جسارانولیایی که در حبس است. اینه ما موارد متعدد داریم. تنها ریاست مبارزه با جرایم سنگین وزارت داخله 115 مورد شناسایی کرده، بازداشت کرده. بالاتر از 300 مورد ریاست تفتیش وزارت داخله بازداشت کرده و این افراد شناسایی کرده و دوسیه روان کرده. بالاتر از 217 مورد تنها ریاست استخبارات وزارت داخله شناسایی کرده. این تو نیست که ما به تفاوت هستیم. این موارد خود درست مشکلات وجود داره. مشکلات وجود داشته، در گذشته بوده و این نیاز داره به وقت
که ما ایره مثلا صافی کنیم، چلو صاف شوه و افراد خوب و کارکشته بیایه و افراد متخصص بره جاگزین. اگر بگویی که ما کلی نیرو را رخصت میکنیم، تازه میاریم از دیگه جای در جای از یا مقرر میکنیم یا امکانش نیست، اما نیاز است که باید بررسی شوه و اونم تو که در مورد افرادی که برکنار شدن از وزارت داخل از پست های مختلف به سانمرالی معرفی شدن در مورد دیگه هم تصمیم گرفته میشه. اما فساد یادتون باشه تنها در دستگاه پلیس نیست، اول زبان زد عام خاص پلیس است، اما شما برید به بعضی نهادهای دیگه هم مراجعه کنید. جمهور گفتن که وزارت داخل مادر از صدیقی صاحب خواهش میکنیم که اگه اداره دیگر هم دخل باب بکنن، پرسان بکنن که بحث پلیس بودن غیر بود از در کل و اراده بسیار جدی است. رهبری وزارت داخله شما میبینید که در وزارت داخله وزیر تازه که آمده، معاونینش، موینا، در سطح قمندانی کابل، یعنی در هر جای کوشش میکنیم که به او رسیدگی شود، اما مشکلات بیشتر بود از گذشته و به بارگی حل نمیشه. مشکلات حداقل امروز برای حل از اونها واقعا اراده سیاسی وجود داشته باشند. تا امروز نشنیدیم که از داخل یک امیر اوزه یا حداقل یک جنرال به خاطر از اینکه یک سپوتر بسیار قوی داشتن و یا هم میخواستن با توسط زور و پیسه خود اینا به مو پست برسن، اینا اعلان کرده باشن که پلان کس پشت از اینا استاد هستن یا عضو مجلس هستن یا سنا هستن یا کسی دیگه هستن. خب اصولا باید وقتی که تحقیقات نهایی میشه، حکم محاکم نهایی میشه، باید توجه اعلان شود و سارنوالی و بعضی نهادات در مرحله که پلیس میگیره و مدارک اثباتی جرم در مراحل ابتدایش تکمیل میکنه، طبعا در اوج بعضی موارد است که گفته نمیشه برای انکشاف قضیه، اما نیاز است. و اگر شما میخواین در برنامه بعدی مثلا میشه که با همکاری سارنوالی بعضی موارد ما به شما بتیم شریک بسازیم، اما طبعا که ما در سطح مثلا عمر روزه رو شما چند پیش دیدیم که او در جریان گرفتن رشوت بازداشت شد، پلیس خود ما گرفتش آورد، اولچک زدش برد تصمیم سارنوالی کرد، در سطح جنرال ها رو دیدین که خود ما اقدام کرده. اینه در وزارت داخله چندین بخش به جناب والی صاحب معلوم است که مشخص در مبارزه با فساد کار میکنه و متاسفانه که ما صحبت هایی را که در این مورد میشنویم طبعا تاثیر داره سر روح نیروهای امنیتی افغانستان، صدها جوانی که در عراق قربانی میده. شما قربانی های نیروها را ببینین، اگر از دیگه اردوی دنیا، از دیگه پلیس دنیا می بود، حالا تابال زمینگیر شده بود، اما بین که بر ازی که چطور بتونیم اینا را کمک بکنیم، سرپسو بکنیم، رهنمایی بکنیم، کمک بکنیم، راه های دیگه وجود داره، راه انتقاد و گفتن و بعضی موارد به شکلش که جناب صدیقی صاحب مطرح کردن راه حل نیست. سلامت باشین، ان شاء الله پس با شما برمیگردم. ولی صاحب اگه موضوعات چیز دیگه صاحب ورته اشاره وکړه او ډیر خلاص اول سره ویلی ډاکټر صاحب وی چې دای د حل لار نشی کید، لای تاسو هم په غزنی ولایت کې دی ولسمشر استاد وی غلطم دوی مسؤلیت در دی غاړي وو، تر کومه ځا پورې د ده ډول موارد کې څوک مداخله کوي، څوک غاړي چې د امنیتی ځواکونو هغه ورتیاوي دوی نادیده و نیسی یا هم داس خوندونه ورته رامنځته کیږي په ځای چې دوی وتوانیږي په هغه برخه کې کی ورتیاوي ولري دوی له ستونزو مشکلات سره مخ کیږي؟ از فکر کوم په میز کې کوم خبرې کیږي دا د اصلاح لپاره دی، بلکې مشران باید د انتقاد په شکل باندې ونه نیسي، یعنی غیته انتقاد معلوم نشي. له ټولو نه بده پدیده د فساد پدیده ده چې په امنیتي ارګانو کې ده. ډاکټر صاحب ناسته، زه متيقنم چې اوس اصلاح راغلی ده، خو زه به یو نمونه درته وایم. زه چې کله په غزنی کې والی وم، په درې مواردو کې د ما دپاره تخصیص و چې یو مورد ولایت او د ولسوالیو رنګمالي وه، یو مورد حیا دي وي دا د چای سپتیک پاکولو، او یو مورد د جنریتور دپاره د تیلو مصارف و. په دې مورد کې د ولایت مقام چې لخوا نه په هره ولسوالۍ کې د قماندانی تعمیر ده، او البته د قماندانی د امنی پوستی به وي یو څه اضافه، خو د پوستو دپاره د جنریتور تنها فلتر و تیل نه فلتر. ما ته حواله وي په دې درې څلورو بابو کې 1300000 افغانۍ، خو وزارت داخله ته حواله وي 345 میلیونه افغانۍ. دومره مورید تفاوت مورید بیرته زر راګرځم دغه مورید ته تاسو ورته اشاره کړئ، دغه بیرته بشپړ کړئ، دوندون کولنډ هم خبر.
بیا هم خران سوال سر پدر لند دوار سه پنجه دخیل وقت لویه و دخیل نمی ماند. دید اصلاح دی پاره دید انتقاد دی پاره نه. زدی دی مورد پیشتباد من راغل ما نیرو وقت وزیر سب داخلی سر می ملاقات و کورت می ولی چه زی وقت پی خور که کنسلوم. نماد دا سیکرتران و ورق را ولی چه دازی امضا کم. چه ما امضا که ول پس پد انگلیسی من لیکر شراب نیشتم. ما ولی نامردانو دا ورق پی ما سنج امضا که وی. وی سب دا کاغذ من خرسو. او دیماش ندیدی کاغذ پیشی دیدی. نما یا مفتی تا تلفن کشی بیا طالبانو شید که مولی حسن جان میده. بدی پویدن ما دومره دینی معلومات مام درودی چی دیدی امزا کول حرام ده نارواده. خوما نمونه امزا کول دشپی لارم مفتی تا. کلی چی مفتی تا لارم طالبانو هواش او دیر خی سرایو پا پاکستان که. یعنی ولی چی پشرابو که چوارلس نفر لعنیتی دی. نما وزیر سب دفاع داخلات دا خبرو که چه وزیر سب زی زکنی امضا کومه چه یول لعنتیانو نزه هم پکر آزم تا هم شاید پکر آسی نور هم پکر آسی پا دی مورد که چه اگر دیر ظلمو که امدا قماندانی دی امنیا دا با دا درس ملون سره ور تا امضا کی نما اگر او وقت قراده دی درس ملون میورن اگر واخص تعهد واخص چه نور بنا آخلی که نور آخلی نو وزیر داخلاتی می هم ولی چه پدی بانی پلیس تا کالونی جوری که دی فساد موری تو گوری چه پاگه وقتو که دوم رو وچاتو اتل سلکه یعنی یو اشاری اتی میلونه او دری سو چلور پندش میلونه چه دازمه که آسمان فرق داری یو خبر لرم وزارت داخلی وزارت داخله وزارت دفاع امنیتی ملیتا پر طول دنیا که معمول ده چه دی پولیسو دی اردو او دی امنیتی پاره کالونی وی دا کالونی پدی معنا نیوی چې دی هغه یو شخص ته کور ورکي یو خبر اخیره کومه چې اردو او پولیس خفه نیسي بالکل که چې ډاکټر صاحب ویلي دا خلک خپله وینه ورکي او د دی ملک حفاظت دی کی موږ د دی د پیری په خاطر باندې د شپې ارام خوب کو هر ګرد د جنت یوه تحفه دی دی لپاره اما په لوړو مقاماتو کې هغه خیانت چې دیدی خلق زرونه هم وقت تور کردی او دا خلق هم ایش کردی کورمادان والی سایب پر دیت لنده وال سرد دی حال دارو ترازو زادای سایب چرا وال ممکنه دا دی دا دا وال ببند واروی دی مخنوی دی پارا قلن دا سی اغیزمن کرنی تر سرشی چی اغا دی سوا دی پارا مگو تاس بیم پا باستون دا مشکل بانی وان رایو یقینا نیو خواهش کام دا حکومی وعده چی شوی دا زل مونگ سرا بلستم شر و جرای رئیس مخکش ما ورته اشاره را که سیاسی تعهد را سره کړی ده په دې د کلک ودرېږي نور د دې ته هغه نه کوي چې کوم فشار لاندې راشي او دا خبر نه بیا عقب نشینی وکړي یوه خبره دوم مکافات و مجازات خبره جناب وکیل صاحب ورته وکړه زه هم وایم چې نور دغه جنرالیان چې ورکوي 15 کلن هلک ته چې د فلاني زوی دی د فلاني ورور د فلاني فامیل نه ده دا ډېر زیات منفي تاثیر کوي لکه مخکې چې ډاکټر صاحب اشاره وکړه په لاندې خلکو روحیه باندې او درېم بنیادي اصلاحات له بنیاد نه ټول ځوانان راولي هغه ځوانان چې متحد ځوانان دي هغوی لیسانس دی اوس بیا هم درته وایم چې هغه بېکاره ګرځي او لاړ شي هغه تشکیل چې احتیاط په نوم لرئ هغې ته مراجعه وکړئ هغه څوک چې واسطه نه لري هغه څوک چې تنظیمي تړاو نه لري هغه څوک چې قومي تړاو چا سره نه لري او مسلکي خلک دي متحد خلک دي هغه خلکډېره زیات مننه کوم صدیقي صاحب ستاسو زړه په بل ځای ډک او که نه هغه موضوعات ته چې تاسو اشاره وکړله همدغه د دې باعث کیدای شي چې په امنیتي بنسټونو کې واقعا اصلاحات رامنځته ما یک چیز ته میکم از ما هم انتقادي بودم اصلاحات ته میخواستم بگویم که و اقدام اندانام نبود هیچ جایی ما مشکل نداشتم من اعتراض ما این بود که باید یکسان قانون بالای همه پلیس تطبیق شود و ما افتخار میکنیم به او پلیسی که در سرکا استاد است به خاطر تامین امنیت ما اگر واقعا قانون تطبیق شود شایسته سالاری بیا از جلوگیری ما با وکلام پیشنهاد میکنم برای مقامات ارشد دولتی هم که با تقریبی امنیت دست نزنن سلامت. تا مسئولیت خود چند بود سلامت باشین در سر پردیت لنده ورسر تا ترکوم زپور موارد چی شعره و شوله پا دقیبان ترکوم زپور بزد داخله که کار کیک ما مصمم هستیم بر اصلاحات در دستگاه پلیس و اراده بسیار جدی وجود داره در رهبری وزارت داخله و کوشش نهایی خود میکنیم حمایت مردم و همکاری مردم در سطح مختلف مثل شورای ملی شورای ولایتی و اقشار مختلف جامعه را نیاز داریم که میتونه ما را بسیار زیاد تشکر سلامت باشین کور مودان چه سویتم تشریف را خبران که را سرگردون بکنم برمی کنم تسخمان نکام تربیه در خدای فامان